السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صدق الله العظيم. د دې مبارک آیات دا پیغام دی چې انسان تل خپل نیت باید خالص وګرځي، د الله رب العالمین عبادت او د هغې بندگی خالصانه او مخلصانه اجرا کی. په ټولو سابقه تعلیماتو کې، کتابونو کې د انبیاء علیهم الصلاة والسلام په مبارکو ژبو باندې همدا تعلیمو د انسانانو ته بل امر نو شوی پرته له دې چې مخلصین له الدین، دوی خپل دین او خپل عبادت الله رب العالمین دپاره خالص وګرځوي. خلوص نیت عبادت ته قدر و قیمت ورکوي. خلوص نیت د انسان عمل به ارزښته کوي، او که ډېر ستر عمل هم وي او په هغې کې انسان خالص نه وي، نیت او اراده یې پاکه نه وي، هغه هیڅ ګټه نه لري. نو فلهذا ما او تا ته پکار دي چې په خپل هر غټ او وړوکي کار کې خپل نیت تجدید کو، او هر کار د الله رب العالمین د رضا په خاطر او د هغې د خوشنودۍ او د رضایت په خاطر هغه سرته ورسوو. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.